دلوړو دنګو غرو بچیانو اتلانو خویندو ټولو حقونو نه محرومو اسیرانو خویندو دلوړو دنګو غرو بچیانو اتلانو خویندو ټولو حقونو نه محرومو اسیرانو خویندو د تاسې مینه تل پوهې صد سر په بایه د تاسې مینه تل پوهې صد سر په بایه په علم مینو او زیارکښو پتنګانو خویندو د تاسو مینه تل پوهې صد سر په بایه په علم مینو او زیارکښو پتنګانو خویندو په علم مینو او زیارکښو پتنګانو خویندو د انصاف تل مات شوی زموږ ښایسته وطن کې ځکه بیرنګه کلی کور شولو ستومانه خویندو څپې څپې اوښکې وژونکې زلزلې راولي څپې څپې اوښکې وژونکې زلزلې راولي شیطان دی اوښکې مو سیلاب په ظالمانو خویندو شیطان دی اوښکې مو سیلاب په ظالمانو خویندو ستاسو عفت او عزت ساری په دنیا نه لري ستاسو عفت او عزت ساری په دنیا نه لري خدای دې ړاند کړي پر منکر اے مسلمانو خویندو رڼا براشی تیاره ختمه هوسا ژوند بموي رڼا براشی تیاره ختمه هوسا ژوند بموي الله په لوري د انصاف دی په ما ګرانو خویندو الله په لوري د انصاف دی په ما ګرانو خویندو خدای مو د تل په څیر سر لوړی او باتورې لره خدای مو د تل په څیر سر لوړی او باتورې لره په هر ډګر کې بریالی شئ پریشانو خویندو په هر ډګر کې بریالی شئ پریشانو خویندو دا څو بیتونه له سپوږمۍ لکه ډالۍ ومنئ دا څو بیتونه له سپوږمۍ لکه ډالۍ ومنئ قلم په تاسې باندې ویاړي مهربانو خویندو قلم په تاسو باندې ویاړي مهربانو خویندو دلوړو تنګو غرو بچیانو اتلانو خویندو ټولو حقونو نه محرومو اسیرانو خویندو ټولو حقونو نه محرومو اسیرانو خویندو.